ترخوا دا تا تر ورخوا ما بچی چلان کی د دې ماینه وغه دا تا دا وز داغس د واری ست سکی چلان اسو چلان اسو چلان اسو لا دا تا غنر ختم داغس و ترخوا و ته مور شي نه کار بزای په خدای چر دا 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 ته دا کده ګیله موټ فایاس وسو ول واټ هیرینګ دا دا نن ناستی دا د تاریخ کومې وښوره ترخه یا په خدای دې وښوره ما کا دا دغه دې ګاز اشکور دې زیو په برابر چې بټن وروچ ما کا واغه ته په شی دا هغه په پک شی یې سما شي نه دې په دیو نه یونی صفه شي دې مرګ واڅک سره خو دې دا زو سره ګور شي پورته پورته څه بلا دا تاریخ دا شي دې انډواله دا انډال دې رب په کور غم کوي ما څرخه ودا وې دغه ورشکې از ما د زوی ده ور وټ هی ریډینګ ده